نوی کور نوی ژوند د بی بی سی رادیوی ډراما. رابیا ګلاله لهاند واو د صندوق کلید یې ورکه شوې وه. عقلي خبره کړه چې د کلیانو غونچه هغې پیدا کړې او ښاپیرۍ ته یې ورکړې وه، خو نه پوهیږي چې کلیانې ولې ښاپیرۍ تروسه له ځان سره ساتلي. اوس به له ښاپیرۍ څخه واورو چې کریم ته د فهیم د ناروغۍ په هکله څه وایي او څه شي ته په اندېښنه ده. خاپیری چې دا بیا په کوم ګور نه نوته. خاپیری وا خاپیری چیرته؟ څه وایې کریمه؟ دلته په پخلنځي کې یم. الی یو ځل دلته راشه چې کار مې دی درسره. سمه ده، درغلم. اوس دلته پرې سړیه وا کې ودرېږه چې خاپیری ملکه راشي. کریمه ستړی مشه، څه دی ویل؟ غوږونو کې دې مالوج دي که څه بلا خاپیری چې نارې مې ناوري. ا دېک ته مې اوبه ور اچولې چې ونه سوځي. څه شی دې په کار دي؟ ډبره مې په کار ده چې رایې کې او زه د خپل تندی پې مات کړم. ها دا واخله. فهیم زوی مې وڅنګه دی؟ هماغسې دی، ناروغي یې سختېږي، ښه کېږي نه. دې کڅوړه کې دې څه شی راوړي؟ د فهیم دپاره مې شربت راوړی، ورېکه چې سینه یې ورسره ښه شي. خدای دې خیر درکړي کریمه، خوراکی له ډېرې تبې لکه سره تبۍ داسې ده، یوه شیبه یې هم ټوخی نه کرارېږي. ته ورشه اوس د پخلنځي نه قاشوغه راوړه او دا شربت هم دا اوس ورکه، ګوندې ورسره ښه شي. ښه سمه ده. هو رښتیا زما خو هېڅ پام نه و، تا دې له کومه راوړ؟ دا مې ستا د ورور ډاکتر سرور خان د کوره راوړی. بې عقلې، دا هم اوس پوښتنه ده چې ته یې کوي؟ د دواخانې نه مې راوړی. شربت او ګولۍ په بل ځای کې شته؟ لومړی د شربت په لیدو خوشحاله شوم، خو اوس مې پام شو کریمه، فهیم زوی خو مې کوم ډاکټر هم نه دی لیدلی. په خپل سر که شربت ورکو له بدو بتر نه شي. مبارک مبارک، زه خبر نه تا بیا د ډاکټرۍ فاکولته هم خلاصه کړې. مغزه مې مه خرابوه خاپیری، ورشه قاشوغه راوړه او فهیم ته شربت ورکه. ته لا دې کومه ډاکټره شوې؟ ډاکټره نه یم کریمه، خلو ګلالۍ مې څو ځلې دا خبره اورېدلې. یو ځل به د فهیم کلینیک ته بېولې و، څه کېدل؟ عقل دې په پوندو کې دی که څه بله او ښاپیری. ډاکتر ته تک په پیسو کېږي په پیسو. زما په جب کې سوری غیران هم نشته، د شربت پیسې مې په ډېرې خوارۍ د چانه را پیدا کړې. خو کریمه زه وېرېږم چې خدای مکړه په زوی مې څه ونه شي. هېڅ هم نه پې کېږي، شربت ورکه او نور دې دا ډېر عقل په ککرۍ کې درسره خوندي وساته چې د غوږو نه دې توی نه شي. وروره، د پښو درد وایم، د ملا درد، د سر درد، د غاښ درد وایم، د وجود د هر درد چې کړېږي د ناظر ګل په دې درملو به جوړېږي. خو چې خبره نه ده، د غرونو له دښتو له پټیو مې دا ټول بوټي راټول کړي چې په خوړلو سره یې د سترګو نظر تېزېږي، تو خایخه کیگی، ماشومان چاخیگی، تو پوستکی رنگی و سر تکس بین کیگی، ایسوالا که بکتای دی تویگی، دول هم دیه سانا دریگی. نظره، بیادی سنگ خلق بزن نتول کردی. خبر گولا، دزر سره، دیه خوارش، که واره چه پسوان از واره دی مرس، دو کت بوتا چنو کی، لر دل مخی، غاکونو دل که دزماری پاد شی، بخیل که دوسه بی درده، د پرسو به چټک او چابکي ولري. نو دا یوه قطه دارو در واخله په بیا ارزانه ګټې پریمانه. ایسته شه نظره، له ځانه دې مداري جوړ کړی او لکه د ماتې ژرندې لګیا یې. هر څوک دې پېژني چې نه ته ډاکټر یې او نه حکیم. ځان داسې مستړی کوه. خبر کړه، زما له څه بابت له ګټو ټول خلک خبر دي. تا ته دي وشي، ستا په شان بیا کلاپې نه پوهېږي که دارګ واخله در واخله، که نه نو نور ځان له شړومبو پټ به جوړوه. رښتیا وایم، تا په لاس جوړ شوي درمل ما په خپلو سترګو لیدلي چې هېڅ مرض نشي ښه کولی. په همدې چاله او چالاکۍ د خلکو له جیبو پیسې ایش کوي. لرې دله مخې، تا کله له ما دارې اخیستي چې اوس تا دروغ راپسې تړې؟ که ما نه دي اخیستي، پلار مې د ټوخي او سینې لپاره دارو درنه اخیستي وه. نه یې ټوخی کرا شو او نه یې سینه. روشو چې کلینیک ته مې بوتلو،
که نستا د لاسه خو لپخو لویدلی و. بس بس د ناظر په داروګانو مرض خو کیږي، تا ته د ویل شي عقل نه زیاتیږي. اکبر فریض نه دی کړی، فریض سړی اوبو شړومبې مستې خوړلي ځکه نه دی ښه شوی. اوس دې نو پرهیز بانه که د خلکو له ژوند سره لوبې مه کوه ناظره، پیسو ته دې اړتیا وي موږ به یې وایو افغانۍ درته راټوله کړو چې کار دې پرې وشي. نور څه غواړې؟ یوه افغانۍ دې په چیپ کې د قمبر ګله لورې دې له مخې ناظر ګل پیسې په خپل کمال ګټي. کمال؟ کمال د څه شي کمال؟ کمال څنګه دې که سپین همدا اوس ته لکه ړوند چک داسې د خپلې ناروغۍ نه خبر یې، خو ما ته دې ناروغي له لرې ښکاري. راشه داسې دارو درکم چې ټول عمر دوا راته وکړي دوا. د څه شي دارو؟ د دې اولادې دارو. لورې دې له مخې داسې دارو مې جوړ کړي قمبر ګله چې وی خوري که کال پس دې په کور کې ماشوم ناظر مې مه بوله، تش بوتل مې بوله. ځه ځه زه جګ جوړ یم، په دې خبرو دې نه غولېږم. چیرته روان شوې؟ تا ته دې ویل شي که دارو نه خورې غوږونه به دې کاڼه شي، خو څوک به د پلاره غږ درته ونه کړي. شازی لږ نور لرګي نه و چې ور ایښې دی وی ورپسې؟ راځه بخارۍ ته نږدې کښېنه چې ګرم شي، نن هوا ډېره یخه وه، اور مې وختي بل کړ. رښتیا هم نن هوا ډېره سړه ده، ښه دې کړي چې اور دې وختي بل کړی. مجیده نن خو داسې خوشحاله ښکارې، څه خبره ده؟ خوشحاله به څنګه نه یم، ته دا وګوره. وی دا دومره پیسې دې له کومه کړې؟ ما خو ویل چې کومه خبره شته. چا ته حال مه وایه شازی، کور ته روان وم په لاره مې پیدا کړې. ټوکې مه کوه مجیده، ژر راته ووایه چې دا پیسې دې له کومه کړې. سمې اولادې خیر یوسي، هغه د تختو او دستاکو پورې راکړه. لکه چې ورغلی وي ورپسې؟ نه نه، کور یې ودان، خپله یې راوړې، زما ورتګ ته ضرورت پاتې نه شو. بیا خو دې خدای ورسره ښه وکړي چې پور یې دومره ژر درته خلاص کړ. یاره ډېر ترې خوشحاله شوم، په سخت وخت کې پیسې راکړې. خو زه دې ته حیرانه شوم چې سمې اولاد درته دا پیسې څنګه برابرې کړې. چې لار کومه یې کړې وي غم یې مه کوه، دا شکر وباسه چې را یې کړې. هسې پوښتنه راته پیدا شوه، ځکه همدا تا هغه ورځ ویل چې د سمې اولاد فارم چرګان ناروغۍ وهلي او تاواني شوی. زه هم لکه تا اول کې حیران شوم، خو بیا مې له سمې اولاد نه پوښتنه وکړه. ښه څه یې درته ویل؟ ویل یې چرګانو ته مې ویترینر راوست او ټول چرګان مې واکسین کړل، ځینو ته مې دارو ورکړل، ناروغي بیخي ختمه شوه او بیرته یې خپل سر هم وویست او ګټه یې هم وکړه. ځه ښه دی چې له تاوانه بچ شو، د هرې ستونزې د حل لپاره منډه او ستړې ضرور ده. که چرګان یې نه وای واکسین کړي نو خامخا تاواني کېده. بالکل سمیع الله تکړه لګ دی، په وخت یې د چرګانو غم هم وخوړ او زما د پور هم. رښتیا په دې پیسو باندې څه کوې؟ هېڅ پرې نه کوم، بکس کې ږدم، هر وخت چې په کار شوې بیا به یې راکړې. د کور لږه سودا خلاصه شوې، ما خو تر اوسه غږ نه کوه، اوس به یې درته ووایم. خدای به خیر کړي شازیې، ته اوس دا پیسې بکس کې کېږده چې د ولسوالۍ بازار ته تلم، بیا به یې راته ووایې. ښه دا دی، اوس یې ږدم، اوبه جوش شوې، چای به درته وکړم. یاره په دې کار به مې وګټې. خدای دې خیر کې، انګړ کې یم بابو، څه وایې؟ انګړ کې څه بلا غواړې؟ جامې مینځم. ښه نشې، ته دا زما غږ نه اورې؟ غوږونو کې خو دې څه مالوچ نه دي ایښي. فکر مې نه و بابو، اوس مې دې چې غږ واورید ځواب مې درکړې. چې ستا فکر آخر چیرته دی؟ دا راته ووایه چې زما د جیب کلیګانې له تا سره دي؟ هو له ما سره دي. تر اوسه دې مله غږ نه کوه، لکه چې سترګو د کار پرېښود او ړنده شوې له خیره. ولې څه خبره ده بابا چې ړنده راته وایې؟ دا دې ګوره چې جامې مینځم او درته پام مې نه و. کاشکې چې هغه ورځ زما په ژوند راشي چې تا ړنده، کڼه او ګونګۍ ووینم. کنه که دعا راته نشې کولی نو خیرې راته ولې کوې بابا؟ ما تا ته څه بد رسولي؟
خدی لیدل چې زه ګرده کور کې کلیو پسې ګرځېدم، خو تا مې سیل کاوه، مخکې دې ماله غږ نه کوه چې کلی له ما سره دي. زما درته پام نه و ببو، جامې مې منځلې، تا خو دومره د غوسې خبره نه ده. ولې څه خبره نه ده؟ زما د جیب کلیان له تا سره څه کوي؟ تا ته خو ما ویلي وو چې زما له شیانو سره کار مه لره، خو ته خبره په یو غوږ اورې او په بل یې وباسې بېرته. دا پرون عقلی راکړې چې تا ته یې درکړم، خو زما له یاده ووته. بس بس، زه ښه پوهېږم چې تا له عقلې نه کلی د څه لپاره اخېستې. کاشکې چې مې هماغه وخت درکړی وې، خو د غم زړه مې دیشي بیخي مې هېرې شوې. چالاکي مه کوه، په جیب کې درشنګېدې څنګه دې له یاده ووتې؟ استا په ما آرام پرزونه دی چې څومره ستړی او لالهانده یم هغومره خوشحاله یې. خدای دې نکي بابو، داسې خبره مه کوه، زما په زړه کې تا ته هېڅ هم نشته. زه دې ډېره ښه پېژنم ښاپېرۍ، ستا په زړه خو ما ته پولۍ ولاړې دي، پولۍ. اوس ما څه کړی چې ته داسې وایې بابو؟ ما څه کړی؟ نور به څه وکړې چې ما ونه غږوې؟ په تا ساعت نه تېرېږي، په هر څه کې راسره زید کوې. وی زه به له تا سره ولې زد کوم بابو؟ داسې فکر مه کوه، زما دا زړه نه و چې ته داسې ستړی شې. نور دروغ مه وایه، زر مې د جیب کلیانې راکړه چې بیا په سپین میدانم زما د جیب کلی پرتې وې لاس ور نه وړې، که نه ګوتې به دې پرې کوم. سمه ده، بیا یې نه اخلم، اوس یې درواخله. نوی کور نوی ژوند د بی بی سی رادیوی ډراما. نظر د کلی په میدانۍ کې یونانی طبابت پیل کړی و، او په خلکو یې بوټي او نور داروګان خرڅول. قمبرګل د ناظر کار خطرناک وباله، او له هغه څخه یې وغوښتل چې د خلکو له ژوند سره لوبې ونه کړي. اوس به له رحیمداد څخه واورو چې ناظر ته د څه شي مبارکي ورکوي. خراب شوی دی کسه؟ د څه شي مبارکي ده که رحیم زاده؟ ګواکې خبر شوی یم چې له کلینیک انسانه دی. ما خو درته ویل چې ستا اسباب خراب شوی دي له خیره سره. زه در باندې پوهېږم چې له ډېره قهره خاندې. دا به چې کنو اوس به یا مزدوري کړې یا به د ولسوالۍ په بازار کې پکاڼه او ډومبه کار کړې. تا ته دې ویل شریم داده د خوشي خنده د بنده که ناظر دومره خوار نه دی چې د کلینیک وظیفې پسې به خفه شي. لرې د له مخې په کیسه کې هم نه یم. ګواکې تا ته به هغه وخت پته ولګېږي چې دا د کلینیک معاشونه دې یو وار مصرف شي او مزدورۍ ته ملا وتړې. بیا به هغه وخت در په یاد شي چې رحیمداد یار مې ریښتیا. یاره ته خو یې بل وړ نه منې رحیمداده نامراده. دېخه ګورې ستا د پیسو بنډلونه وینه رحیمداده بخیله. یارې دې له مخې ښه په رڼو سترګو ورته وګوره. ناظرګل دې اوس د کلینیک معاش ته ضرورت نه لري. ګواکې صبر چې زه مې دا سترګې لږې وموښم څه نه چې خوب وینم. ای رحیمداده نامراده، تا ته دې ویل چې له کلینیک نه زما په شړلو ډېر خوشحاله وې، اوس مې د پیسو بنډلونو ډېر زور درکړې. دا به چې که نو ناظره به برسره دا دومره ډېرې پیسې دې له کومه کړې دي؟ په کلینیک کې خو هم دومره معاش نه درکوي. د ناظر کاروبار داسې په کش کې دی چې په میاشت کې د کلینیک د معاش څو چنده پیسې ګټي. لرې د له مخې د کلینیک معاش باندې خبر هم نه یم.
ګواکې دا کاروبار خو بیا ما ته هم رازده که کنه، زه خو دې زوړ یار یم، په ګډه به پیسې ګټو. اخله تا ته دې ویلی شي نو ازر دومره ساده نه ده چې دا چل در وښیي. تر اوسه دې راپورې خندل او اوس مې بیا زوړ یار شي. ځه چې کنو بېخي مه راښایه، زه پوهېږم چې بیا دې کومه ټګي شروع کړې ده او په چل خلکو پیسې پټې. لرې د مخې پاسو مې ډېر زور درکړه، ځکه داسې خبرې کوې. ګورئ لږ احتیاط کوئ، له بامه خاورې کرا کرا لرې کوي او کته یې تویې کوي. بېغمه اوسه سمندر استاذه، بام به داسې پاکم څنګه چې ستا زړه وي. زه هم قمبرګل ته ګورم او ما هغسې بیل وهم. یاره خیر اوسې سمې وله، دا دی ستا له برکته ما ته هم کار پیدا شو. ته خو زما ملګری یې قمبرګله، له ملګرتیا وراخوا که تکړه او اخلاصمن کاریګر یې ځکه مې راوستې. ویم که لږ نور هم صفت وکړې نو ټول بام به په یو ساعت کې درته واړوم. او که څه ماوا ډېره سړه ده، خو موږ به خپل کوشش کوو، ګوند ډېر زر مو کار خلاص شي. کور دې ودان سمندر استاده، چې په دې ژمي کې راغلی او د بام غمه دې راوخوړه. نو تاسو ولې د دوبي کار په ژمي کې کوئ؟ له خپله لاسه ځان ته کار سختوئ. څه به درته ووایم قمبرګله، هغه وخت مجبوره وم چې سپینه یې درته وکړم، نو پیسې نه وې راسره چې لرګي او دستکې پرې واخلم. ښه دا خبره ده. اوهو بیا نو په تش لاس خو هېڅ هم نه کېږي. خو ستونزه همدا ده، کنې یې چاته هم خوند نه ورکوي چې د نن کار سبا ته پرېږدي. سمې والله رښتیا وایي، زه هم له مخلصۍ خبر یم، هغه وخت لکه چې د فارم خونده نه وه. اوهو بیا خو نو ستا ملامتي نه ده سمې والله. سمندر استاد بالکل رښتیا خبره وکړه، اوس مې پلار په ډېرې سختۍ قانې کړی چې د بام کار شروع کړم. له یوې خوا تنګلاسي وه او له بلې خوا مې په چرګانو ډېره بده ناروغي ګډه شوې وه. ما آفرین دې وي در باندې سمی وله، اوس دې هم ډېر همت کړی چې په دې سره ژمي کې دې د بام جوړولو ته ملا تړلې ده. په تا دې هم آفرین وي، خو دا دې ته هم په دشنایخ کې راسره ولاړې او کار کوې. د کوټې بام نور راغورځېده که نه په دې وخت کې مې نه راسپړلو. زه خو کاریګر یم، د ژمي او دوبي په کیسه کې نه یم، خپل کار کوم. بس دا نو ډېره ښه خبره ده چې یو چا ته کار ور پیدا شي. سمندر استاذه، د بام پټول به څومره وخت ونیسي؟ نن به خلاص شي که نه؟ یاره زه خو وایم چې درې څلور ورځې وخت به ونیسي. نه تا خو نو بیخي کیسه اوږده کړه. ډېر وخت نه نیسي، که همداسې روان وي خو یوه یوه نیمه ورځ کې کار خلاصیږي. فاطمه په کوټه کې یې؟ هو جان دادا، راغلې په خیر، ستړی مې شې. عمر دې ډېر شه. امید او زرغونه چیرته دي؟ همدا اوس بلې کوټې ته لاړل، کتاب او کتابچه یې کېښودل، ویلې چې لوبې کوو. زه ښه ده چې په کور کې کتاب او کتابچه رااخلي، ژمي کې که لږه خوري وکړي بیا به په مکتب کې سبقونه ورته اسانه وي. هو له بدو سترګو دې په امان شي، ډېر ښه عادت شوي، لومړی درسونه تکراروي بیا لوبو ته ځي. جانداد په دې کڅوړه کې دې څه شی راوړي؟ دا څو ورځې مې د وریو له پړسو به سمه ډوډۍ نه شوه خوړلې، ډېر ورسره په عذاب وم. نن کلینیک ته لاړم، ډاکټر درمل راکړل. دا خو دې ډېر ښه کار کړی جان دادا، غاښ دې وویست خو درد غلی نه شو، شپه او ورځې در باندې یوه کړې وه. د غاښ د ایستلو له وجې خو مې دومره ډېر تکلیف تېر کړ چې څه وایي، هر څه مې په خپله په ځان وکړل. څنګه دې خپل په ځان کړي؟ خو غاښ دې درد کاوه، نظر در نه وایست، که ویستی دې نه وای خو بله چاره نه وه. چاره یې وه، خو که زه د ناظر په ځای ډاکټر ته ورغلی وای، د غاښ درد دومره لیونی کړی وم چې بیخي مې عقل کار ونه کړ.
څه چې نظر وویل ما په پټو سترګو سره ومنل. نو په کلینیک کې ډاکټر څه وویل چې نظر د غاښ سم نه دی وستلی که څنګه؟ ډاکټر وویل چې وریدې میکروبي شوي ځکه پړسېدلي. نظر هسې له ځانه ډاکټر جوړ کړی و که نه د دوو خرو وربش هم نشي بیلولی. رښتیا وایي د ولسوالۍ بازار ته خو هره ورځ ځي، خو د نظر پر ځای به کلینیک ته تللی وي. دومره درد به دې ولې ګاله؟ او فاطمې، کلینیک ته تللی وم، نظر په دروازه کې پرېنوښودم، مجبور شوم چې په نظر غاښ وباسم. نظر ولې نه پرېښودې؟ دروغ یې ویل چې نوبت نشته، په همدې چل یې له خلکو پیسې اخیستې. یوازې زه نه یم، د نورو ډېرو جوبونه یې په همدې بانه والي. زما یې غاښ ایستلی، په نورو یې له بوټو جوړ کړي دارو خرڅ کړي. وایم نظر ته دې خدای نیک ور وښیي، د خلکو په رنځ او درد نه دی، د خپلو پیسو غم ورسره دی. بس ده ته یې ښه سزا ورکړه. چا د کلینیک نه ایستلی؟ ورته ویلي چې تا ناروغانو سره دوکه کړې، نور دلته کار نشي کولی. دا خو ډېر ښه کار شوی، څوک چې د نورو له ژوند سره لوبې کوي سزا یې همدا ده. سروره پیاله دې درواخله. ها وی سروره، په کوم چورت کې ډوبې؟ تا ته وایم. څه دې ویل ګلالۍ؟ څه شي ته چورت وړی؟ پیاله مې له چای درته ډکه کړه، وایه کړه چې سره نه شي. چورت نه وم وړی، دا دې چکر مې. کوټې ته چې راننوتلی خبرې نه کوې، غلی ناست یې، څه شوي؟ نور څه نه دي شوي ګلالۍ، خو که رښتیا ووایم خاپېرۍ خور ته مې اندېښنه ده. وی ولې په خاپېرۍ څه شوي؟ خدای دې اسپي نه کوي، ته په دې ورځو کې کور ته نه یې ورغلې؟ نه، تا څو ورځې یې بیخي اول نه لرم. څه شوي چې داسې خبرې کوې؟ زر راته ووایه چې زما دې اندېښنه کړه. خو ما وی هسې نه چې بیا کریم وهلې او ټکولې وي، احوال اخیستل یې ضرور دي. ته به عجیبه سړی یې، کریم ورور خو مې څه لیوانی نه دی چې ناحق به خپله ښځه وهي. لیوانی خو څه ښکار نه لري، خاپېرۍ خبره نه وه، دای ځمکه خرڅوله. زما سره اندېښنه ده چې تر منځ یې جنجال نه وي ډېر شوی. کریم زما ورور دی سروره، زما په مخ کې ورته لیوانی وایې، څه بدې در رسېدلي؟ نو چې ورور دې دی، هر څه چې زړه وي هماغه دی کوي. ورشه تې په ملا وډبوه چې خپلو کارونو ته دوام ورکړي، زه به یې ننداره کوم چې ته پې خفه نه شي. مطلب یې دا نه و سروره، بد کارونه یې ما هم خفه کوي، خو ستا دې خبرو خوند رانه کوي. زه د زړه له درده دا خبرې کوم، کریم ما ته معلوم دی او تا ته هم، هسې نه چې په خاپېرۍ باندې کور ته نور ګرځولی وي او موږ دلته بېغمه ناست یو. که څه شوي وی خاپېرۍ بیا ما ته زنګ واهه، ته اندېښنه ورته مه کوه. خاپېرۍ خور مې چې ډېره مجبوره نه شي غږ نه باسي، که زما منې یو بل کار وکړه. کوم کار؟ یو ځل ورشه کور ته او له خاپېرۍ سره خبرې وکړه، که کور ته نه ورځې زنګ ورته ووایه چې څنګه ده. له تېر ماښامه مې هسې په سترګو کې ګرده تاوېږي، خدای مکه له کومې ستونې سره نه وي مخ. نوی کور نوی ژوند د بی بی سي رادیوي ډراما. ګلالۍ نه پوهېده چې سرور خان کومې خبرې ته په اندېښنه دی او ولې خپه ناست دی. سرور خان ځواب ورکړ چې خپلې خور خاپېرۍ ته ځورېږي. هغه له ګلالۍ څخه وغوښتل چې خاپېرۍ ته زنګ ووهي او احوال یې واخلي. اوس به له خاپېرۍ څخه واورو چې ګلالۍ له کومې خبرې خبروي. دادې زنګ خو ورځي، خدای دې وکړي چې وزر ځواب راکړي. سلام علیکم. وعلیکم سلام، خاپېرۍ ښه یې؟ ګلالۍ یې ما. شکر دی ښه یې.
پخپله څنګه یې ګلالۍ ورینداري؟ سرور لالا او احمد دی ښه دي؟ شکر دی ټول ښه یو. تاسو کره خیریت دی؟ تر اوسه خو خیریت دی. اندېښنه وه راسره. ما ویل پوښتنه درنه وکړم چې هغه د ځمکې خبره څنګه شوه، هسې نه چې کریم خرڅه کړې وي. کریم خو په همدې هڅو کې دی، خو تر اوسه یې ما مخه نیولې ګلالۍ ورینداري، نه مې دی پرېښې چې خرڅه یې کړي. خدای دې وکړي چې اخیستو ته یې څوک پیدا نه شي. کریم به په خپله له دې پرېکړې تیر شي. یو کس خو یې پیدا کړی و، ځمکه یې اخیسته، خو شکر چې سروار لاله رخصت کړی و. کریم هغه ورځ په ځمکه لګېده او ما ته یې ګواښونه کول. زه ښه شو چې هغه ورځ تېره شوه. ښاپېرۍ، دا وایي چې کریم در سره اوس څنګه چلند کوي؟ خدای مکه سختي خو به در سره نه کوي. کریم خو تا ته معلوم دی ګلالۍ ورینداري چې څنګه انسان دی، خو زه وخت تېروم او ګزاره ورسره کوم. زه خدای به خیر کړي، ستونزو ته حوصله مه بایله. یو وخت به کریم خپله پوهه او پښیمانه به شي. ګمان مې نه شي که زما په ژوند داسې ورځ راشي. ناهیلي کېږه مه ښاپېرۍ، ښه شوه چې خبرې مې در سره وکړې. نه سرور سره اندېښنه وه چې کریم وهلی نه وي. لالا ته مې ووایه چې اندېښنه ونه کړې، خدای مهربانه دی، هره سخته به اسانه کړي. ریښتیا ښه دې وکړل چې زنګ یې را ووهه. ما غوښتل چې یوه خبره در سره شریکه کړم. د څه شي خبره؟ نه پوهېږم چې زما دا کار به در ته سم ښکاره شي او که نه، خو اوس مې کړی دی. خدای دې خیر کړي ښاپېرۍ، څه دې کړي؟ در ته وایم، خو خفه کېږه برانه نه. هر څه چې دې کړي زر یې راته ووایه چې اندېښنه مې شوه. کریم زما د ځمکې قواله له ببو سره ایښې وه. ما په چل د ببو له صندوق نه د ځمکې قواله بېرته واخیسته. دا څه وایې ښاپېرۍ؟ ببو درته څه ونه ویل؟ ببو تر اوسه له صندوق نه دی خلاص کړي او خبره نه ده چې ما قواله اخیستې. زه شکر دی چې خبره نه ده. قواله ځان سره پټه وساته او پام چې بل چاته دې دا خبره له خولې نه ونه وځي. سمه ده، فقط هم دا تا ته مې وویل ګلالۍ ورینداري. ښه دې وکړه چې ما ته دې ووایې. زه درته بیا بل وخت تلیفون کوم. خو زه اوس ډېره ډارېږم. له څه شي ډارېږې؟ وایم که ببو خبره شي نو زه به څه کوم. هغه خو تا ته معلومه ده چې فقط بهانه لټوي. ته احتیاط کوه، خدای مهربان دی، نه به خبرېږي. ترورې راځه کوټې ته چې بهر یخني ده. دا دې راغلم نرګس لورې. کېنه چې زه درته چای واچوم. چای به وروسته وڅکمه نرګس، ته صبر چې یو ځل بیا دا چا سم له سترګو تېر کړم. لورې، نو دې راغورځېدو خطر نشته، ویره دې له زړه نه بیخي وباسه. شکر چې جوړ شو نرګس لورې، د موم له ورایه له زړه نه ویره ووته. نور به ډاډه پکې کینو پاڅېږو. ریښتیا هم ډېر ښه کار وشو. دا دی، مام پکې درته دستي بخارۍ کېښوده او اور مې بل کړ. خدای دې راته لاره لورې، ښه دې وکړل. ښه چې داسې ده، نو زه به پسې یو څو دړې نورم کېږدم چې اور لږ تیز شي. که ریښتیا درته ووایم نرګس لورې، نو د ما هېڅ باور نه کېده چې دا کار به وشي. ته را پورې ونه خاندې، خو اوس هم راته داسې ښکاري لکه خوب چې وینم. ترورې، ما خو درته ویل چې ناهیلي کېږه مه، جوړ به شي. او دا دی جوړ شو. زه ملامته نه وم لورې، فتح خان زد کړی و او ویل چې ژوندی یم، څوک به رانه د کوټې بام جوړ نه کړي. تا ته خو هغه معلوم دی چې یوه وکړي څوک یې پرې بله کولی نه شي. خان کاکا همداسې دی، کله کله غوسه وي، بیا وروسته راضي کېږي. ښه دی چې راضي شو. زه خو یې نوره په راضي کولو ستړی شوم. نه پوهېږم چې څنګه یو دم له خپل ضد نه واوښت. سمې ولا ته دعا کوه، ټوله توره هغه وکړه چې خان کاکا یې له ضد نه واړاوه، او چې څه پکارېدل د هغې غم یې په خپله وخوړ. بلکل نرګس لورې، سمې ولا زوی مې د خدای پاک تل خوشحاله لري، ځان یې ډېر ستړی کړ. ښه دی چې چت جوړ شو، که څه نور بارانونه شوي وای نو خامخا راغورځېده. دا مو باید د ژمي د راتګ نه څو میاشتې مخکې جوړ کړی وای. خو د فتح خان د زد او د سمی اولاد تاواني کېدو له وجې نه ناوخته شو. ځه ترورې، هر څه چې وو تیر شو، دا د چتم جوړ شو، نور به دا کوټه تشه ونه ګورې. سمندر استاد دیم خیر یوسي، ډېر ښه او له زړه نه یې کار کړی دی، د خو ځای پکې نشته. دا به له څو بارانونو نه وروسته معلوم شي چې را څاڅي او که نه. انشاءالله نه به څاڅي نرګس، اوس مې زړه ډاډه شو. که شپه ورځ باران وي هېڅ پروا نه کوي. خدای دې وکړي چې څو ورځې همداسې لمرینې وي چې ژرې باران ونه وهي. سمی الله وی چې کار ډېر و، خو د قمبرګل او سمندر استاد له برکت از زر خلاص شو.
کوری ودان دا دې موږ هم پکې دستي ناسته شروع کړه، مخکې خور ته لراته ګډارېدو. په کوټه کې مورې؟ او دا دې ته مې وینې چې په کوټه کې ناسته یم کریمه، راځه ته اوتشه، زما کوټه ښه توده ده. نه نه کینم خو نه، بیرته ځم. خیرت خو به وي کریمه؟ بیا نو ولې دوره په خوله کې ولاړ یې؟ که کومه خبره وي خو ویې کړه. په اسنادو پسې مې راغلی مورې، هغه تا ته مې چې درکړي وو هغه راته راواخله. کوم هغه کاغذونه دې چې راکړي وو؟ اوهو څه پرې کوې؟ په کار مې دي. ترې تېر شه کریمه، ما په خپل صندوق کې خوندي ساتلي دي، له تا به ورک شي. نه ورکېږي مورې، غم یې مه کوه، اوس یې راواخله چې په کار مې دي. سمه ده چې نه مې پرېږدې نو در به یې کړم. ته صبر چې دا صندوق خلاص کړم. لږ لاسه خوره مورې چې راباندې ناوخته نه شي. سمه ده. وی مخ مې تور نه کړې. څه کیسه ده مورې، ولې داسې لاس تر ځنې کېناستې؟ خیرت خو دی؟ کاغذونه خو په صندوق کې نشته. خدای زده څه شوي دي، ما خو همدلته ایښي وو. څه شی؟ اسناد څنګه نشته؟ تا خو ویل چې ما درته ساتلي دي. ساتلي مې وو، د صندوق سر مې هر وخت کلف وي، خو نه پوهېږم چې ولې ورک شوي. ته دې وار صندوق ښه پسې ولټوه مورې، د کلوب صندوق نه خو څه شی نه ورکېږي. ما ته مې د خپل صندوق هر کنج معلوم دی، دا ټول صندوق مې لټ په لټ پسې واړوه، ټول شیان په خپل ځای پراته دي. خو خدای خبر چې ستا اسناد کومې بلا خوړلي. اوف اوس به څه کوم؟ زما حیرانه یم چې دا څه شوي دي. د ښاپېرۍ نه مې په ډېرې چالاکۍ قواله اخیستې وه، اوس به څه کوم؟ چې دا څه شول خدایه؟ بل چېرته به دې ایښي وه مورې؟ نه همدلته مې ایښي وو، خدای خبر چې وزرې وکړې که څه بلا. هغه د ښاپېرۍ د ځمکې قواله وه، ښاپېرۍ ته خو به دې نه ورکړي. دا څه وایې؟ ښاپېرۍ ته به مې ولې ورکوله؟ وایم که دې ما نه دې پټه ښاپېرۍ ته ورکړي. زه لیونۍ درته ښکارېږم چې داسې کار به کوم؟ ښاپېرۍ زما څه د زړه سر ده چې اسناد به ورکوم. نو بیا دا کومې بلا وخوړه؟ د کلوب صندوق نه څنګه یو شی ورکېږي؟ غم یې مه کوه، زما له صندوقه څوک غلا نه شي کولی، خامخا یې درته پیدا کوم. تام ډېره خوندوره خوروا پخه کړې ده. نو شي جان دې شه، اوس نو دا یوه مړۍ غوښه در واخله. ډېره مزهداره ده له هغه سره، ژبه مو سره وخوره ژبه. نظر ګله، له دې وروسته به په هفته کې یو وار خامخا زما مېلمه کېږي. دا ته چې که نو عذر مذر دې نه منم، خامخا به راځي. په دواړو سترګو لرد له مخې ته چې داسې غوښې پخوې نو زه به ولې نه راځم. خو دا راته ووایه چې د دې مهربانۍ سبب دې څه دی له خیره سره؟ یو خو دا ستا خبرې ډېر خوندناکوي، بله خبره دا ده چې ګواکې زړه مې ده چې په کاروبار کې سره شریکان کړو. که سره شریکان شو دا ده چې که نو بیا به هره ورځ یو د بل کزوم راځو او مشورې به سره کوو. تا ته دې ویل چې ډېر ښه سوچ نیوهلی، خو د شراکت به کال که سره خفه کېږو. نه زه او ته زاړه یاران یو، ګواکې دا خبره خو بیخي مه کوه چې سره خفه به شو. نه نه نه، ما ته خوند نه راکوي چې خپل زوړ یار مې خفه کړم، له ما سره په ټول ژوند شراکت مه کوه. نه به بر سر یې ملګرتیا به نه خرابې. دا ده چې که نو زما له خولې خبره در وتلې ده، اوس به مې خامخا په خپل کار کې در شریکې. نو زه به هم د خولې خبره در وباسم له خیره سره، زما هم شریک نه دی په کار. له ما سره سر مه تنبه کوه ناظره،
واقعي بیا به درته ډېره درنه تمامه شي. لرې د له مخې ډېره خوندوره شروع دې پخه کړې ده، ونیسه ته یې در واخله. خبره به ناړې، واقعي که دې په خپل کار کښې در شریک نه کړم بیا دې رسوا کوم. څه تا ته دې ویل شي څنګه به مې رسوا کړې؟ دا د شکر نو د طویل خانې ټوله کیسه به سرور خان ته وکړم. ورته به ووایم چې په کوم غله چې تا ډزې وکړې هغه ناظر و، دا به م ورته ویم چې هغه ځای د څه لپاره کیندلی و. Thank you.